Bismillahirrahmanirrahim. Da Hidayat lar program lumbane barhaki zumunga gran milmano da Jama'at Ahmadiyya taro pulande kulo aw ta sawaluna hum ushu pade silsile ke da de program dwahami barhi tarazu noza gran nazirino ta khas kom chika da cha pajhan ke da silsile Ahmadiyya pe mutalliq sawal wi no ulande dekhi زما سوال دا دی چې کم عیسی علیہ السلام چې د موسی علیہ السلام نه پس راغلو او د نبی علیہ السلام نه مخکې او چې کم په امت کې پیدا کېدو دې دواړو په منځ کې څنګه مونږ وپیژنو چې دا هغه دی او دا هغه دی د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په بخاری کې د راتلون کی عیسی علیہ السلام یعنی مسیح موعود علیہ السلام او د اغه نه وړاندې چې کوم عیسی علیہ السلام ته شعر د اغه حلیه بیان کړی دا او حلیه ډیره په وضاحت سره بیان کړی دا نو اغه نه فرق معلومیږي د اولمبی عیسی د پاره فرمایلی دي چې اغه به سور سپین وی سپینو او دا اغه ویخته ګورګوتی ویختو او هغه په فلسطین کې پیدا شو بل د راتلون کې په باره کې چې هغه به غنم رنگی وي وخته به اوږده وي او داسې به ښکاري چې د هغې نه اوبه ساسي فرق یې وخیلو نو هغه عیسی او دې عیسی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله په دې حدیث کې هغه فرق بیان کړی دی نو دا د دې هغه د بنیادی په بخاري کې د دې وضاحت شوی دی دیکھیے نہ چھ مربی سے کم دو احادیث اسے کرو کو دوارا پا بخاری کی دی او کم کی چد حضرت عیسیٰ علیہ السلام شکل و شباہت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے دے آغا حدیث دا معراج دا واقعی حدیث تھے چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په صدرم اسمان عیسیٰ علیہ السلام سره ملاقات شو او ملاقات د هغې ټولو انبیاو سره شوی دی او دې حکمت تو وګورئ چې ټولو انبیاو کې صرف د حضرت عیسیٰ علیہ السلام شکل و شباہت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کړی دی او بیا دا بل چې کوم حدیث دی چې د باب الفتن کې راغلی دی دا د هغه واقعې دی چې کله دجال وی کشف دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشف دے پا کشف کی یہ گوری چی دجال دا خانہ کابینا طواف کی لگیا دے او عیسیٰ ابن مریم اور پسی لگے دلے دے چی دا دجال مر کی چی دے دا دجال چی دے دے خانہ کابی تا نقصان نہ رسی او ہر ٹائم کی دام بھی اوڈیرہ دا حکمت خبر دا گنی مقصد خواہ بیان کلے شو چی دا عیسیٰ ابن مریم چی دجال پسی کم لگے دلے مقصد دا چی دجال ختم کی لیکن دال دکی هم داغی حلیہ بیان کرے دا او داغا حلیہ چکم بیان شوی دا آدھا معراج دا حدیث دا حلیہ بالکل تضاد دا آدھا لنبے چے دا بالکل فلسطینیانو چکم شکل شباہت دے آغا دا او دویما چے دا آدھا ایشیا دا خلقو دا دی علاقی دا خلقو چکم شکل شباہت دی چے طول ویختی دی و بالکل اموار دی او غنم رنگے دے نو دا دی حدیث پرانا کے دایو خبر چکم کی گئی چی عیسیٰ علیہ السلام دا پارا خو پا حدیث کی لفظ نزلہ استعمال شوے دے او دا نزلہ نا دا مطلب اغشتے کی گئی چی نا ابو مسمان نرازی نو یو خو دا نزلہ دا معنی بالکل غلطی کی گئی ذکر چی پا قرآن مجید کی نزلہ لفظ چی دے دا سی موقع با استعمال شوے دے چی ما تاوز دا پارا لباس نازل کرے دے اس لباس سنگ جوڑی گی کمزے ناراضی آمون ٹول خپی جنو دال الفاظ ہم راغلی پا قرآن مجید کی چے ما زناور چی دی اغا نازل کری دی ما اس پنا نازل کری دا اب اس پنا خود دزمکی دا تل نروزی لگیا دا نو دا ہم دا دی لفظ غلط معنی مشہور شوی دا او دا مطلب تی نوزی زمان مقصد دا دیت ستاسو دا سوال پا جواب کی چی یو خو حلیہ بلکل جدا جدا بیان شوی دا او بل لفظ نظرہ چکم دے آگے کی مغالطہ امت تلگے دلے دا
ما سوال داده چې دا بعضی خلک رایایی چې دا حضرت مسیح موعود علیه السلام با مکی که پیدا کیگی نو مو دا غل کهو چه دا پا هندوستان که پیدا شویده نو کدی باره که متاس معلومات را کوی دویم سوال می دا غلو چه مخی ما دا سوال وکدی مسیح موعود علیه السلام دی رختنوالی پا باره که مربی سبی و زواب متراک رالا چه غلوی چه کم بیانات چه خدای پاک قرآن شریف کیلیدی و حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حدیثو که بیان شویدی اگو بیاناتو پا مطابق دیده هر سارختنوال موجود ده نو کده ایخ باری که متعلق سب دی قرآن شریف و دی حدیثو باری نه معلومات بیان که اگه خبر درست اول چه چه حضرت عیسی علیه السلام پا باره که خو داره چه خوالتا و پیدا شو والتا وفات شو کشمیر که وفات شو دا حضرت مسیح موعود را علیه السلام پا بابلا که دا چه راضی چه پا د دمشق یو مینارا دا داغی نوان مرختیز غاڑی تا پیدا کیگی اگه دا پرا دا لازمی نه چگه پا دمشق کی با پیدا کیگی عرب و علاقه کی با پیدا کیگی اگه دا نه داگه خود جنب داغه دا مرختیز علاقه کی پیدا او قادیان کتا سو او گو رایب مناکشه را پورتا کهی نو دا دمشق نه بلکل پا مرختا کهی اگه کسا غا نیشتی او دویمه خبره ده چې قرآن شریف کې په سوره جمعه کې چې کوم آیت دی واخرین منهم لما یلحقو بهم نو هغې په وضاحت کې هم صحابه ته تپوس وکړو چې یا رسول الله دا آخرین کې چې کوم راځي نو دا به کوم ځای کې راځي څنګه به وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خوا کې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه ناست و رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې په اوږه باندې لاس کېښود او وفرمایې چې هم د دې نه به ځي رجل او رجال من حولای چې هغه به یو کس یا ګڼ کړ خو د دوی نه وي نو دا وضاحت ونه شو چې هغه به په عربو کې بلکې هغه به اهل فارس نه وي او حضرت مسیح علیه السلام خاندان چې د کوم علاقې نه سفر کړی دی هجرت کړی راغلی هندوستان ته هغه په هغه زمانه کې په فارس کې شامل و هغې نه بهر نه و دویم سوال دا دی چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کومې نښې ښیلې شوې دي هغې کې ګڼې نښې دي خو د صداقت تر ټولو نه غټه نښه چې ده ګوره که په ځمکه باندې څه داسې واقعیت وشي نو څوک دا ویلی شي چې یاره دا ورسره چا مدد وکړو یا د جادوګرو جادوګري وکړو دا شی داسې کړ یو غټه نښه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله ده او په دار قطني کې داغه حدیث موجود دی وی فرمایي چې زما د امام مهدي دپاره به دوه غټې نښې وي د روژې میاشت به وي میاشت ته چې په کوم هغه کې تندر نیسي نو هغې کې به پړومبۍ شپه تندر نیسي اوس د میاشت چې کوم هغه راځي راځي نو کې ګوره چې وړی نو هغې خو د تندر نیولو نه نیولو خو ډېر پته نه لګي خو چې کله میاشت پوره شي یعنې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه عموماً په دې هغه ورځو کې پړومبۍ کېدې کې تندر نیسي نو حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پړومبۍ شپه به نیسي یعنې په دیارلسمه نېټه د روژې میاشت به وي بیا وفرمایل چې نور چې کوم تندر نیسي نو هغه په دې درې ورځو کې نیسي اوویشتم اتیشتم او یو کم دیرشم دا میاشت دی نو وی فرمایي چې هغه به د هغې میاشتې په دویمه نېټه باندې چې اتیشتم باندې به نور تندر نیسي دا به د روژې میاشت وي او دا دواړه په یو میاشت کې راځي او چې کله نه دنیا پیدا شوې دا دا نشان دی چا لپاره نه ښکاره شوې نو غټه خبره چې دعویدار موجود دی اتلس سوه څلور نبی کې دا نښه الله تعالی ښکاره کړه د نمر ختیځې دنیا دپاره او په اتلس سوه پنځه نوي کې دا الله تعالی ښکاره کړه د قبلیزې دنیا دپاره چې دنیا یو عیسه یا یو ګټم ته پاتې نه شي بل دا شان دعویدار موجود نو چې هغه په دور کې الله تعالی دا نښه پوره کړې دا د صداقت د ټولو نه غټه نښه ده چې کوم موږ دنیا ته وړاندې کوو یدې کې څه اضافه کول غواړم د موږ چې مخکې سوال وشو د نزول په متعلق تکن تاسو مخې ته امیر صاحب وضاحت وکړو نو دې په باره کې ځکه څرنګه چې په قرآن د احادیثو په ذکر کې د حضرت مسیح په باره کې راغلی دي چې هغه به نزول کوي نزول په باره کې چون خبره وشوه لیکن لږ څه پکې پاتې دي هغه غواړم تاسو مخې ته وړاندې کړم نزول لکه څرنګه چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام په باره کې رسول کریم صلی الله علیه وسلم پیشګویا کړې دي او رسول کریم صلی الله علیه وسلم په عربي ژبه کې پیشګویا کړې دي
او هغه د عربی الفاظ دي نو کچې تاسو په عربی ژبه کې د هغو الفاظو مطالعه وکړئ لکه عام چانم پوښتنه وکړئ نو په ډېر اسانۍ سره هغه پوهېدلی شي سړی پہ او اوس په عربی ژبه کې د نزول معنی په کومو معنو کې استعمالیږي مثالونه تاسو ته درک کړئ چې قرآن کریم کې په کومو معنو کې استعمال شوی لیکن په عربی ژبه کې نزیل میلمانه ته وایي نو هغه نزیل چې څو چا کړه څوک میلمه راشي وایي دا نزیل دی د هغې کور نو نزیل میلمه ته وایي نو هغې مطلب دا نه ده چې آسمان نه څوک راو نو په عربی ژبه کې د نزول دا لفظ استعمال شوی دی او هغه هلته کله هم دې په دې معنو کې نه ده راغلی چې هغه به د آسمان نه راځي نو د عربی محاوره ډېره ضروري ده نو کله چې مونږ کله به کومه تبلیغ هم کوو نورو خلکو ته او هغه د احمدیت طرف ته هغه رابولو نو هغلته دغه وضاحت ضروري ده چې عربی ژبه کې چې کومې پیشګویي وي تاسو هغه محاوره وګورئ دویم سوال دا شوی و چې د حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام صداقت د حضرت مسیح صداقت کې لکه څنګه چې ما مخکې هم سوال کې ویلي وو چې حضور فرمایي چې کوم چې دلایل ما درکړي دي او دلایل خو خپل ځای کې موجود دي لیکن که چېرته په دلایلو باندې چا ذهن خلاص نه شي نو ټولو کې غټ دلیل دغه ده چې د خدای تعالی تایید مونږ سره ده دا غټ دلیل ده لیکن چونکې دلیل هم غوښتی ده چې د حضور کوم صداقت دلیل هم راکړي مربي سلام هغه دلیل ورکړو دو هغه کې یو بل دلیل دغه د حضور ورکړم تاسو مخې ته لکه څنګه چې مخکې ما دا سوال ځواب کې ویلي وو چې حضور علیه السلام فرمایلی دي چې زما ژوند چې کوم تیر شوی دی یعنې د دعوې نه مخکې کوم چې ژوند دی یعنې څلوېښت کاله چې ما کوم عمر تیر کړی دی حضور دا چیلنج ورکړی و په هغې زمانې کې چې کله حضور دعوه وکړه چې که چېرته کوم مخالف زما په څلوېښت کلن ژوند کې په ما باندې کومه داسې نقطه چینی وکړي چې وایي دغه کار په تا کې دغه اعتراض وړ خبره ده نو زه هغه ته انعام ورکول تیار یم همدغه قرآن شریف دلیل ورکړی دی که چېرته یو انسان تر څلوېښتو کالو پورې هېڅ دروغ نه وایي هر څوک ورته صادق و امین وایي رښتینی ورته وایي او د خدای تعالی د دین خدمت کوونکی وي نو دا څنګه امکان لري چې هغه د یو انسان باره کې دروغ نه وایي نو څلوېښت کاله پس چې انسان د شعور عقلمندۍ دور ته رسیږي نو عقلمندۍ وخت کې هغه دروغ ویلو باندې شروع وکړي نو دا ناممکنه خبره ده نو دې وجه نه حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام د خپل صداقت لومړی دلیل چې ورکړی هغه یې دا ورکړی دی چې زما د دعوې نه مخکې ژوند وګورئ هغې باندې مطالعه وکړه چې ما مخکې ژوند څنګه تیر کړی دی هغې باندې د غیر کوم غیر مخالفین دي یا هغوی بیانات هم موجود دي چې مرزا صاحب چې و هغه د خپل وخت د اسلام لوی ترین دفاع کوونکی و مرزا صاحب د اسلام په حق کې چې کوم دلایل ورکړي تر اوسه پورې عالم اسلام کې چا نه دي ورکړي کله چې هغه دعوه وکړه چې زه مسیح موعود یم د دې زمانې مامور زه یم لکه څنګه چې سنت ده او مخالفینو د هغه مخالفت وکړلو همدغه سنت جاری ده نو د مخالفت موجودوالی د یو چا د دروغجنۍ ثبوت نه ده د مخالفت موجودوالی د یو کس د صداقت نشانی ده دا مخالفت ډیر مخالفین دي چې هغه دا وایي چې موږ کومه دعوه کوو نو باید چې موږ مخالفت وشي حضرت مسلم محمود په دور کې هم ډیر داسې خلک وو چې هغوی دعوې وکړي چې موږ مسیح محمود یو لیکن هیچا مخالفت ونه کړو هغوی خپله حضور ته خط ولیکلو چې حضور مرزا بشیر احمد صاحب تاسو زما مخالفت ولې نه کوئ تاسو مخالفت وکړئ کنه زما ما دعوه کړې ده نو حضور ورته وایي چې مخالفت د رښتینی انسان کیږي ای دروژن سړي مخالفت نه کیږي نو کله چې حضور دعوه وکړه هغه نه پس دغه مخالفت شروع شوله نو د حضور څلوېښت کلن ژوند چې وایي دی غټ ثبوت ده صداقت زما دوه سوال دی جی ډومبه سوال دا دی چې خپل د دعوې نه مخکې د حضرت مسیح موعود علیه السلام کم فرقې سره تعلق و هغې کم یو فرقې سره چې اهل حدیث یا اهل سنت و کم یو سره د هغې تعلق و اور دویم سوال دا دی چې څنګه تاسو وایي چې الله تعالی د هر صدی په سر باندې یو نه یو مجدد یا یو نه زیات مجددین رالیږلي وو چې هغه د دین اسلام د تعلیماتو حفاظت وکړي اور اصل تعلیمات د خلکو ته وړاندې کړي نو بیا څوارلسم صدی پورې دا ولې اسلام کې دونه زیات فرقې پیدا شوې وې تقریبا دوه ویا فرقې چې دي نو هغه څوارلسم صدی پورې جوړې شوې وې تر کومه پورې چې د حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام د دعوې نه مخکې په اسلام کې د کومې یو فرقې سره د مرستې یا آی کې د شمولیت سوال دی هغه ټایم دا بالکل ټیک خبره ده چې په هندوستان کې د اسلام هر فرقه موجود و لیکن حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام دغه دور چې دی دا بالکل د تنهایی او په جماعت کې ځان له یوازې تیر شوی دی لکه څنګه چې تاسو ته په تعارف کې دا خبره په ګوته کړی شوې وه چې
روایتی شانته کی تعلیم د پاره هغه د پاره یو دو استادان مقرر کړی شو فضل احمد او فضل الهی او دی کی هم یو ډیر حکمتو چې دا غي دوه استادان په نوم کې فضل شامل دی او دی ته مسیح موعود علیه السلام اشاره کړی دا چې دی کی حکمت دا دی چې ماته قسم علاوه دل د استاد نو اد الله تعالی د فضل پرن کیو هغه ته دې له سره تعلیم چې کم دی هغه د چا داسې د مقلد هغه نه پاتې شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث ته چې په ابي داود او ترمذی کې موجود دی هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې زما په اخره زمانه راشي نو هغه زمانه کې يهوديانو دوه بیا فر لکه چشې فرکې او دغه عمل حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم بکلی دی او بیا ورته فرمایي چې په دا زمانه د امت په دریا بیا فرکې کیږي كلهم في النار الا واحده دې کې به دوه اویا دوزخیان وي یو به جنتی وي سوال دار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم د دې دین راوړونکی دی هغه یې په خپله دا فرمایي چې یو وخت به راشي چې زما د امت په درې اویا فرقی کیږي نو دا مجددینو په موجودګۍ کې هم ولې چې مجدد راشي هغه د اصلاح کولو کوشش کوي چې کوم اصلاح بیا مومي او اصلاح وکړي خپله خو ټیک شي چې کوم خپله اصلاح نه کوي نو هغې سره خو مجدد هم څه نشي کولی بله خبره ده چې دې کې د هغې ملایانو صاحبانو یا د علما کرام هغه د عمل هم دی چې هغې په ډیر په معمولي معمولي خبرو باندې اختلاف کړی دی او دغه وړې وړې خبرې چې کوم د اختلاف باعث جوړې شوې دي د دې نه فرقې جوړې شوې دي که تاسو تفصیلاتو کې لاړ شئ نو الملل والنهل یو کتاب دی نن څو سوه کاله مخکې لیکلی شوی دی هغې کې هغې دوه اویا فرقې ثابتې کړې دي او هغې کې شیعهګانو هم بلا فرقې جوړې شوې دي او د نو سنیانو هم جوړې شوې دي اختلاف لکه زموږ یو سیاسي مولوی صاحب د هغه وایي چې زموږ په کلي کې په دې څیز باندې هم اختلاف دی چې یو امین بل جهر وایي یو امین بل جهر نه وایي په خاموشۍ سره وایي یې په دې باندې هم د کفر فتوی هغه یو بل خلاف لکه دا فرقې داسې جوړې شي یو وایي چې ګوتې اوچته کړه بل وایي چې ګوتې اوچته نه کړه نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث په موجودګۍ کې دا یو پیشګوی وه چې دا به دوه درې اویا فرقې کیږي هغه دغه شانې موجود دي هغه پوره شوې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم دا پیشګویي چې لکه تاسو څه ویل چې یو خو د فرقو پیشګویي وه او یو د حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام چې کوم مسلک سره تعلق و دې باره کې حضرت مسیح وسلم لیکلی دي چې تر څو پورې چې د امام ابو حنیفه مسلک تعلق دی د هغه منونکي ډېر زیات دي نو حضور لیکلي چې د دې مسلک کثرت چې دی یې د صداقت دلیل دی نو دې وجې نه بیا حضور چې وو د فقه احمدیه چې کوم دی زموږ سره د هغې لومړی نوم چې وو هغه وو فقه حنفیه احمدیه نو دې نه دا ظاهره کیږي چې حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام د حنفي فقه منونکی وو او هغه ترجیح ورکوله لیکن کله چې خدای تعالی دا حکم بدل کړو نو د حکم بدل مطلب دغه دی چې هغه چې کومې فرقې کې یا کوم مسلکې غلطیانې وغیره وبوسلې او هغه اصلاح کړلې دویم سوال چې د فرقو په باره کې وو فرقو په باره کې د څومره مجددین چې تیر شوي دي د هغه باره کې هیڅ مجدد هم دا دعوه نه وه چې زه د ټولې دنیا دپاره مجدد یم د هر مجدد دعوه د یو علاقې دپاره وه د یو خار دپاره وه یو د ملک دپاره وه چې کومه احاطه وه د هغه لیکن د حضرت مسیح موعود علیه الصلاة والسلام وخت چې وو هغه وخت کې د داسې یو عالمګیر مجدد ضرورت و چې هغه د ټولو فرقو د ټول دنیا دپاره شي نو دې وجې نه کوم مجددین چې راغلي وو هغه خو د پیشګویۍ عین مطابق راغلي وو نو د هغوی په وخت کې هغه بګار چې پیدا شو هغه اختلافات چې پیدا شول هغه دې وجه وه چې هغه د حق خپل خپل علاقې دپاره کار کولو لیکن یو وخت دغه هم راتلونکی وو چې حضور صاحب فرمایي چې زه به بیا راځم د حضور صلی الله علیه وسلم بیا راتګ دې طرف اشاره وه چې هغه وخت کې به عالمګیره فتنه شروع شي نو هغه به د مسیح علیه السلام صرف د هندوستان یا د پاکستان دپاره نه دی چې هغه د دې علاقو دپاره امام مهدي دی بلکې هغه د تمام امت مسلمه دپاره دی د تمام دنیا دپاره دی نو دې وجې نه هغه فرقې جوړې شوې دي او د مسیح علیه السلام دا خصوصیت دی پکې چې هغه عالمګیر دی د مسیح موعود علیه الصلاة والسلام د قرآن شریف یو یا یو نه زیات آیاتونه د هغوی صداقت ثابت کول ثابت شي نو ما دپاره به یو علم کې اضافه وشي
د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت مسیح موعود علیه السلام د صداقت نخې خو په قران شریف کې هم موجود دي او دغه دار چې الکا لو تکول علینا بعض الاقاویل د سورۃ الحاق رکو دو دا غری دا آیتونه دي چې کم سره ما باندې دروغ وای یا دروغ ماته منسوب کی الله تعالی وای ویزه غد خلاص نه ونی سما او دغه شارک کټ کما او د دنیا یو طاقت غمان نشي بچ کوله په دې باندې مفسرینو او علماو دا لیکلی دي چې دا غیر پره پیمانه د حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی صلی الله علیه وسلم د نبوت دور دی دریش کالا چې کم سره د داوی نه په دومره کالا هغه ژوندې پاتې شو نه دې مطلب دار چې هغه صحیح دی دغه صداقت دا ټول نغټه نه خاله اوس موږ ګورو چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ته الهام لومبه کله شوی دی د ماموریت هغه شوی دی په 1328 کې او وفات کله شوی دی 1908 کې په دې حساب باندې شپږش کاله نه زیات نبی حضرت مسیح علیه السلام د خپل داوی نه پس ژوندی پاتې شوی دی یو خبره دویمه خبره دا ده چې الله تعالی وایي چې هغه زه درخي لاس نه نیسم او ویې وژنم چې دروغجن وي نو چې څومره دا دروغجن کسانو دعوې کړې دي نو الله تعالی هغې دغې نه مخکې ختم کړي دي د یو داسې مثال نه میلاویږي چې انسان ووه چې دی پاتې شوی دی بل مثال په صداقت د حضرت مسیح علیه السلام لکه وړاندې سید سلیم صاحب ووی چې هغه وایي چې ما په تاسو کې لکه رسول الله فرمایي چې تاسو کې د دې دعوې نه مخکې 40 کاله عمر تیر کړی دی آیا تاسو دې 40 کاله کې چېرې دا څه چرته دا خبره په تاسو ثابته شوې ما دروغ ویلي او د هغې غټ دلیل مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوه صفا باندې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول مغر مشرکین مکه راوبلل او ورته ویې فرمایل چې که زه ووایم چې دې غر شاته یو غټ لښکر دی په تاسو باندې حملې ته تیار دی نو تاسو به زما دا خبره ومنئ نو ټول ورته چې او ولې چې دې نه مخکې چېرې تا دروغ نه دي ویلي دا یو غټ ثبوت دی دې خبرې همدغه شانې حضرت مسیح موعود علیه الصلوۃ والسلام هم فرمایلی دي چې د دعوې نه مخکې چېرې یو دروغ خو تا ثابت کړي چې ما چېرې ویلي او د حضرت مسیح موعود علیه السلام منونکو هم تر ننه پورې یو دروغ ثابت نه کړی شي چې حضرت مسیح د خپل دعوې نه مخکې دروغ نو چې کوم سړی 40 کالو پورې دروغ ونه وایي نو هغه یکدم دروغ څنګه شروع کولی شي نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دا خبر راغله او همدغه شان حضرت مسیح رسم د دې خپل ابضاحق کړی او حضرت مسیح رسم د دې باقاعده الهام هم شوی دی او حضرت مسیح رسم دا دنیا ته ورته کړی نو دا دوا غټ دلیل لري د صداقت چې کوم په قرآن شریف کې الله تعالی بیان کړی دي د سلسله په کتابونو کې چې کتاب نوم یې دی دعوت الامیر زه خواست کوم چې هغه باندې لږ رڼا واچول شي او دا د مختصرا بیان کړی شي چې لیکوال مخاطب ته څه وینا غواړي دا کتاب چې دعوت الامیر یې دی لکه څنګه چې د نوم نه ښکاره کیږي چې دعوت الامیر دعوت مطلب دی رابلل او امیر مطلب دی حکمران یا بادشاہ نو دا لکه څنګه چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د خپل وخت کې حکومت وخت کې لوی لوی بادشاہتونه سلطنتونه وو هغوی ته یې تبلیغ دعوت ورکړلو همدارنګه د حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام په دور کې د حضور دویم خلیفه چې و مسلح موعود خلیفۃ المسیح ثانی هغه په دور کې حضور چې و د اتمام حجت په غرض باندې دا کتاب ولیکلو په اردو ژبه باندې او د هغه ترجمه په فارسی ژبه باندې وکړله او هغه یې د هغه وخت چې کوم امیر و د افغانستان چې کوم امیر و امیر امان الله خان د هغه په نوم یې دا کتاب ولیکلو هغه ته ور ولیږلو او په دې کتاب کې بنیادی طور سره د جماعت احمدیه صداقت د جماعت احمدیه عقاید د حضرت مسیح موعود علیه السلام په باره کې چې کوم اعتراضات کېږي د هغو ځوابونه یې ورکړي دي او یو مفصل او مدلل کتاب په شکل دا کتاب ولیکلو تر څو هلته هغه ته هم د اتمام حجت وشي او نور کوم افراد چې د جماعت مخالفین دي هغوی هم د دې نه استفاده وکړي لکه څرنګه بیا ذکر هم راځي چې په صوبه سرحد کې هم د مور یو ډېر لوی هغه بزرګ و هغه هم د دې کتاب نه هغه نوم راځي چې
فقیر محمد خان صاحب هغه کس وو هغه ډیر دغه وخت لوی کس وو هغه هم د دې کتاب په مطالعه سره د حضرت مسیح اسلام باندې ایمان راوړ او هغه یې ومنلو احمدي شولو نو دا هغه کتاب دی چې کوم حضور د هغه وخت امیر د افغانستان امیر چې وغو د پاره لیکلی وو هغه ته دعوت ورکړی وو زما سوال دی جی د جهاد په باره کې جماعت احمدیه څه عقیده ده جهاد په باره کې خو ډیره واضحه عقیده ده د جماعت احمدیه کم جهاد چې زمونږ تو جماعت کم نہ منن کے خلق تھی یا مخالفان دی گئی خدا وہی کرنا چاہے جہاد صرف توری جہاد دے خود توری جہاد پر بابلا رسول اللہ علیہ وسلم پر حدیث کے فرمائے چ رجعنا من الجہاد الاصغر الى جہاد الاکبر چ منگ دے وڑکی جہاد نہ یو لو جہاد غڑے ترالو توری جہاد تر رسول اللہ علیہ وسلم سے فرمائی دی وڑکے جہاد جدی کیا عربی کی اور تکیتال ویلے شی او دا تربیت دا اصلاح دا معاشرے او دا خپل نفس دیتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد الاکبر ویلے دی او جماعت پا دے منی عمل کئی دویما خبر دارا چی اللہ تعالیٰ پا قرآن شریف کی فرمائے چی دے قرآن پا ذریعہ مانی تاسو جہادو کئی نو اصل جہاد دا قرآن جہاد دے دے تعلیمات تی آغا دنیا تا رسول دی نمبر ایک اور دویما خبر ہے چپا غیبانی پخپلا ہم عمل کول دی چپا پخپلا پہ عمل نے کہ نبلتے نش رسولے بل پہ نش پو کولے نو اصل جہاد دا قرآن دے بیا دا جہاد کو قسم نہ دی جہاد بالسیف دے جہاد بالقلم دے جہاد بالنفس دے نو چدا ٹول و غدی دیکھی دی ہوئی چتا صرف دا توری جہاد نہ مانے د توری جہاد دا پارا شرطونا دی چی آغا شرطونا نہ پورا کی گی نو جہاد نہیں کی گی جہاد دا پارا یو امام ضروری دے چلے آغا دا ہدایت لاندے آغا جہاد کی گی پا پیخور خار کے کسوئی کارنو چوک کے دا کشمیر جہاد پا باب لابانے درے سلور مختلف شامیانی او کناتونا لگی دلیو ما یہ تپوسو کو چی تاو سسرا پارا ٹولوئی ایو رات جمگا کشمیر دا پارا دویم دریم سلولن میں تاسو دی یو تنبو کی ولن را ٹولے گی چی جہاد خوب مقصد خوب یو دے نو مختلف زینو کی تاسو کو لیزان لچاندی را ٹولے گی چمگا جہاد کو اصل کی آغا جہاد نہ دے ولی چی چرت دا دی یو امام نشتے یو لیڈر ہی نشتے نو آغا جہاد دشی بللے بل جہاد دا پارا چی چرتا بیا امام نوی نو التا حکومتی سربراہ ہوئی اغا اعلان کئی نو اغا خوم اعلان نہ کئی دا جہاد دا پارا نو دا کم جہاد دی خبر کئی دا جماعت احمدیہ جہاد لکم مخ کے ماوی دیر واضح دے دا وقت پر دنیا کے دا قرآن شریف ترجمے شروع کری دی دا جہاد دے اور ہر جبہ کے تشپیتو جبہ پورے تقریباً دے ترجمہ شویلا او حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ ڈیر پہ وضاحت سرا فرمائی دیو چھے دا انجیل یا دا تورا دا بائبل چھے دی دا دے تقریباً سرا پاس اشپک سو جبو کی ترجمہ شویدا او زما خواہش دارے چھے قرآن شریف دا اغینم زیاد ترجمہ ہوشی چھے ہر قسم قومتا او دا ہر جب خلق تا دا او رسی گی دا دے پہ ذریعہ بنے جہاد کئی بل ایم ٹی اے پہ ذریعہ بنے حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ مکمل قرآن شریف دا ترجمے سرا و دا واضح تشریح سرا بیان کر دار جہاد پیدا شانے اسلامی کتابونا دنیا ترسول دا اللہ اور دا اللہ دا رسول پیغام دنیا ترسول دا جہاد دے دا جہاد پاگ کے مبلغین تیارول اگر مبلغین باہر لے گل اور اگئی پر ذریعہ بنے جہاد کو لاغ قومن تا اگ ملکن تا اگ علاقوں تا پیغام رسول دا جہاد دے اور دی جہاد پر بابلا بانے دا جماعت احمدیہ چ کم انتہائی مخالفین دی اگئیم دا ہوئی کہ کم جہاد چ جماعت احمدیہ کئی دا نور نہ کئی اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرمائی دی دی چ دا نن نہ پس چ کم کا سم دا توری پر زور بانے جہاد کو کوشش کئی اغبا نے کامیابی گی او موږ دا په وضاحت سره ګورو چې د اعظم مسیح محمود صلی الله علیه وسلم د دعوې نه پس د دې وینا نه پس تر نن پورې چې سوره هم د اسلام او د جهاد په نوم باندې دې تورې پورته کړې دي هغه ځای کې دې ناکامې مو تیرې برې بیا نه مو ته
د جهاد هغه اصلي مفهوم نه چونکه دی یو سایټ شوی دی نو ځکه د دې لپاره بری نشته. زما دا سوال دی چې فقه احمدیه کې د دجال او یاجوج او ماجوج څه کنسپټ دی؟ په فقه کې د دې هیڅ نشته چونکه فقه د نه نه بچیو کې نه تاسو په کوم د فقه احمدیه د تربیت شی دی استاد اصلاح شی دی هغه کې د اختلاف یا د دجال په متعلق ذکر نشته. دجال د نورو کتابونو کې موجود دی چې رسول الله سلام بیان کړی دی یا په الله تعالی په قرآن شریف کې دغه لقب کې ذکر کړی. دجال ویلی شي دجل تا، دجل ویلی شي دوکې ورکولو تا. غټ مثال بل زه په دې زمانه کې درکم، عراق کې غټه وسله ده، ایټمي وسله ده، جو حمله پر ټولو قومونو وکړه مسکې سمنو، دې ته ویلی شي دجل. چې هیڅ سم نه وي او د هغې نه یو لویه واقعه جوړه کړي او په هغې قوم باندې په هغه علاقه باندې خپل د عقیدې خورولو کوشش وکړي. دویم دجل داری چې عیسی علیه السلام د حضرت د الله تعالی یو بنده او رسول و، د هغه نه یې د خدای زوی جوړ کړو او په دنیا باندې یو دوکې ورکړو چې دا اصل کې د خدای تعالی زوی دی. دا دجل دی. دجال په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه به د ګرجي نه راوځي. د ګرجا د چا علامت دی؟ د چا عبادت ځای دی؟ د عیسایانو عبادت ځای دی. بیا دا وفرمایل چې د جال په یو لاس کې به توره وي او په بل لاس کې به غله وي، ډوډۍ به وي خلکو له به ورکوي. هغه نه خیم تاسو ګورئ، د هغې وضاحت ته ضرورت نشته. نو د جال په باره کې دا هم وفرمایل چې د هغه یو سترګه به ړنده وي او بله به ښه روښانه وي. نو ړنده یې د دین سترګه ده او روښانه یې د دنیا سترګه ده، هغه هم تاسو ګورئ. نو اصل کې د دې باره کې خو ډېر زیات حدیثونه دي. او بل دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دجال د فتنې نه بچ کېدل غواړئ نو د سورۃ قاف لومړۍ لس آیته او آخري لس آیته وایئ، د هغې تلاوت کوئ. نو هغې کې هم د عیسائیت ذکر دی، د بل مذهب ذکر نشته. لیکن دې کې یو خبره چې یاجوج ماجوج به پاتې کیږي که نه، نو یاجوج ماجوج په حقله باندې دغه ذهن کې وساتئ چې په قرآن کریم کې د یاجوج ماجوج ذکر دی او په حدیثو کې دجال ذکر دی. په ټول قرآن کریم کې د دجال ذکر نشته دی. دې دغه وضاحت کیږي چې دا بعضې خلک دا فکر کوي چې دا شاید الګ بیلې بیلې فتنې، لیکن حضرت اقدس مسیح موعود علیه الصلاۃ والسلام یې دې وضاحت داسې کړی دی چې دجال چې دی هغه په مذهبي توګه باندې چې کوم خلکو ته دوکې ورکوي یا په مذهبي توګه چې کومه خپله فتنه خپروي هغې ته دجال ویلی کیږي، او چې کومه په سیاسي توګه باندې خپل پرمختګ کوي هغه ته یاجوج ماجوج ویلی کیږي. جهاد باره کې سوال وشو، دې کې زما گزارش دا دی چې دې دپاره نبی علیه السلام چې کوم تربیت د صحابو کړی وو هغه رنګ تربیت دپاره دې دور کې څه علامات نبی علیه السلام کولی؟ ګوره، رسول الله السلام خدا فرمایلی که نه چې د بخاری حدیث دی چې کله مسیح موعود علیه السلام راشي نو هغه به یکسر الصلیبه، صلیب به ماته او یقتل الخنزیر، خنزیر به وجنی، و یضع الحرب، او یو حدیث کې راځي و یضع الجزیه. چې مسیح موعود راشي نو هغه به مقصد سي هغه به صلیب ماته، یعنی صلیبي عقیده خلاف به هغه جهاد کوي او هغه عقیده چې هغه باطله ثابتوي. او بل دا فرمایي چې هغه په دور کې به خنزیر وجلی شي. خنزیر کم قومونه خوري، هغې کې زیات عمدغه قومونه دي. نو چې عقیده ولا ختمه کړي او هغه اسلام ته راوړېږي نو هغې به پخپله د دې خوراک نه منی شي او دا شیانې به هغه ختم کړی شي. بل دا فرمایي چې ویضع الحرب، حرب نه مراد هغه د جنگ وسله ده چې کم په میدان کې استعمالیږي د جنگ، لیکن نن سبا ټوپک دي غریب بارودی چې څورم هغه دا وسله. نو چې هغه دور راشي نو دا به ختم کړی شي. او یضع الجزیه، جزیه هغه وخت کې وصولیږي چې کله داسې جنګ وشي او کوم غیر مسلم به ستاسو د حکومت د لاندې راشي د مسلمانانو نو هغې نه وصولیږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا واضح حدیث دې طرف ته اشاره کوي چې په دې دور کې به په دې رنګ او په دې شکل کې به چې کوم جهاد کیږي هغه به ناکامیابه وي،
ابن کیږي او ځکه حضرت مسیح علیه السلام دا فرمایلو چې نن نه پس کوم سړی په دې رنګ کې جهاد کوي او چرې کامیابیږي نه او موږ ګورو چې په هر میدان کې په دا ځای کې چې کوم په دې رنګ کې کیږي نو مسلمانان ماتې خوري بری پیا نمومي د جهاد په حکله تاسو دا وګورئ کنه چې جهاد په حکله چې کلم کوم سوال کیږي نو عام طور سره هر سړي ذهن کې دا سوال پیدا کیږي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام نعوذ بالله د اسلام د تعلیماتو کې شاید اختلاف کړی ده یا هغو کې اضافه او کمی کړی ده ځکه چې هغه وخت کې چې کوم صحابه دار و یا نن سبا چې کوم غیر از جماعت افراد یا هغوی اکثره دغه جهاد وایي جهاد فرض ده جهاد فرض ده لیکن څنګه چې مخکې هم وضاحت وشو دې کې لومړنۍ خبره دغه ده چې بنیادی خبره ده چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا پیشګویي کړې وه چې کله چې امام مهدي راشي هغه جنګونه ختم کړي نو دغه شی دغه پیشګویي که زموږ په ذهنونو کې چې نبی کریم سم دا پیشګویي کړې ده که چېرته همدغه مسیح محود چې دوی وایي چې راتلونکی دی موږ به چې راغلی دی که هغه راشي دوی په وخت کې هم کوي دوی په مطابق هم راشي نو که هر کله چې راشي هغه به لومړی دا کار کوي چې هغه به دغو جنګونو خاتمه کوي نو دا دغه د حضور نبی کریم سم پیشګویي دغه د جماعت احمدي عقیده نه ده نو دی وجه نه دغه عقیده په ذهن کې وساته چې دا د رسول کریم سم پیشګویي وه چې جهاد موقوف کړی شي لیکن دې سره سره مسیح سم دغه هم فرمایلی دي چې که چېرته تاسو وایئ چې جهاد جماعت احمدیه د جهاد منکره ده جماعت احمدیه جهاد نه کول غواړي نو تاسو دغه په ذهن کې ونیسئ چې که چېرته جهاد واقعا په د هغه شرایطو نه بغیر چې هغه شرایط لاګو شي او هغه جاري وي نو تاسو دا وګورئ چې نن سبا د مسلمانانو څه حالت ده نن سبا جدید اسلحه نن سبا د جنگی کوم تکنیک چې ده جنگی کوم وسایل چې دي هغه ټول د مخالفینو سره دي مسلمانان د جنگی لحاظه بالکل کمزوري دي نو که چېرته جهاد د توري جهاد جاری وای نو خدای تعالی به ضرور مسلمانان ته وکه طاقت ورکړي او ضرور ورکړي ځکه تاسو د صحابه دور وګورئ درې سوه دیار له صحابه وو هغه په تقریبا زر کفار باندې غالب راغلل ولی راغلل غالب چې هغه شرایط هم دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خطر نه دغه خبر واخیست او هغه مقابله وکړه لیکن نن سبا چې مسلمان کوم ځای کې مقابله کوي هغه شکست خوري دې مطلب دغه ده چې دغه مسلمانان چې دغه عقیده پیش کوي دوی په غلطه کې دي که چېرته جهاد حقیقي مانو کې جاری وای نو موږ سره به جدید اسلحې هم راسره وای موږ سره به جدید تکنیک هم راسره وای موږ سره به خلک هم راسره وای چې هغه جنگي فنون او هغه چیزو هغه به زده ودی هغوی لیکن مسلمانان دې لحاظه بالکل کمزوري دي او تمام کوم جنگي حالات چې دي جنگي وسایل چې دي هغه د یورپین قومونو سره دي هغه د اسلام د مخالف قومونو سره دي ما سوال دا دی چې د بعضې کسان د مسیح موعود علیه السلام په باره کې دوی خام ورته یایي چې دا ښه سړی و اما باید ورته ونکړي داسې کسانو ته مو څه ویلی کېږي دا څنګه دي دا کسان ښه ګوره که یو کافر و چې رسول الله سلم ښه سړی و او بیا ته نکي هغه په باره کې د عام مسلمانانو څه عقیده ده خبره ده چې یو سړي په باره کې یو انسان په باره کې رسول الله سلم فرمایلی دي چې کوم د هغه زمانې د امام ونه مني نو هغه به د جهالت په مرګ مري نه منل ښه وینا جدا خبره خو منل د هغه بیت کول دا لازمي دي بغیر د بیته د بغیر د منلو خو کار نه کیږي لیکونکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ډېر کتابونه ولیکل ویلیکل چ هغه بهترین انسان او انتهایی ښه انسان او انتهایی نیک انسان خو په خپل بیت نه کړي نو هغه باره کې چې د دې څه خیالات دي نو هغه موږ دا و چې دغه شانې د وخت د ایمان نه منونکو په باره کې هم دغه زموږ خیالات دي حضرت دغه چې مسیح موعود علیه السلام هغه په باره کې الله تعالی ویلي چې الله تعالی رسول فرمایلی چې هغه منل ضروری دی هغه ته زما سلام ورسوئ بې شکه که تاسو د واورو په سلو باندې د ګوړو په هغه باندې ورځان ورسوئ په خویدو ور ورسیږئ خو زما سلام ورته ورسوئ نو که ضروري نه نو رسول الله سلام ورته سلام نه ولېږلی ضروري ده چې د هغه منل شي ګوره بل د موږ د خپله معاشره کې ګورو عام خلک ګورو واړه واړه پیرانی خو د هغې بیت یا لاسنیو ورته وایي هغه دا ټول خلق کوي ولې کوي دې لپاره چې زما یو پیر وي زما یو داسې سړی وي چې د هغه نه زه روحانیت زده کړم نو که یو وړوکی پیر دپاره خلق لاسنیوه کوي بیت کوي نو چې د وخت امام دی هغه بیت نه کول نو دا خو د پوهې نه بار خبره ده ضروري ده چې هغه باندې ایمان راوړي
او دا غبیتو کی نو پا بیت کی شامل دو نو پس اگر دا اللہ تعالیٰ پا نظر کے با غور انسان گڑا لیشی دے جماعت ایم دیا دا ترکے اور طول دنیا باندے چی دے غلبہ ہوشی گنے جی پا دے بارے کے دا حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے الہام شتا جی سو پیشن گوئیشتا جی چی سونا وقت کے بدا کی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرمائی لی دی لیکن سرنگا چی حضور فرمائی لی چیز ما یوم مشابہت دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سر دے نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام منون کی چکوں وو چکوں پا آخر زمانہ کی اصحاب کہف شول نغو بارہ قرآن کریم کی ذکر رہا دی چاہ غاد دری سوا کالا بلکہ دری سوا کالونا ہم لگ زیاد اگوی پا غارون کی پاتش شول نو حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرمائی چیز ما جماعت چی دے آغا باندے بلا دری سوا کالا پورشی وی نیوی چی خدا تعالی بغدا غلبہ ور کری دا پیشگوی دی حضور علیہ السلام زو تاسو تا اسا پوری جس کمی خبری شوی کہ دیش داغی سو ریپیٹیشن پا کرا شی اور سو داسی سوال نشو چی داغی جواب پا کرا شی دا قرآن مجید یو آیات تے دا سورہ صف ہاں آیات چی دے داغی متعلق دا وارا مفسرینو دا متفق رائے دا چی دی آیات کے دا کمی غلبی حق شوی دے دا غلبہ با اسلام تا دا حضرت مسیح موعود یا دا مہدی علیہ السلام پا وقت باندی ملاوی گی هو الذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون دا آیات پا قرآن مجید کی درے زیرا غلے دے لگ اختلاف سرا یو دے کہ وکفا باللہ شہیدہ باقی دوار یو رنگ دے دا دی آیات پا تفسیر کی ہر مفسر دا خبر من لدا کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی خو اسلام چکمو آغد عرب ننو ہوتے دی آیات کی چدا کم رسول ذکر شوے دے چا اللہ تعالیٰ آغازات تے چی خپل رسول اولے گلو دا دین حق سرا دا دا سی دین سرا چی دے بدا دین پا ٹول ادیان لو باندے دا دنیا سن ادیان چی دی دینوں چی دی پاگی بانے غالب کئی ولو کرے حل مشرکون او کو مشرکان میں دا سونم بدی لے گی لیکن دا بھی ورس کی گی او دا بہ کم ورس کی گی دا پہا ورس کی گی چی کلا دنیا گلوبل ویلی جوڑے شی دا یاجوج ماجوج چی کم دا اور نا آواجا چی دا کم آ کومنا چی کم دا اور نا کار اخلی لگیا دی دا دی اروجو شی او دا جال چی دے ما عرض کرو چی کل عدل تکی دا فرنگیانو سلطنت قائم شو نو دوارا سیزو نراغ لل دا جالم راغو پادریان او چی کم آوا جاو یاجوج ماجوج اغیم راغ لل او دا دا سی خبر دا چی دا دی برصغیر چی کم علیمانو حاقی دا خبر تقسیم دا تسلیم کری دا علامہ اقبال پخپل اردو شعر کی دا وی کھل گئے یاجوج اور ماجوج کے لشکر تمام چشم مسلم دیکھ لے تفسیر حرف ینسلون دا قرآن مجید ینسلون دا غدے کلچے کل حد بن ینسلون چکلا ذوالقرنین اگر دیوار والو یاجوج ماجوج اگر طرف تا پاتی شل نو اگر آیات آخری دا غدے چکلا اللہ تعالیٰ غواری نو دی بچے کم نے بیا پٹول دنیا کی خوارشی ادون الوی دیوالو لدی مطلب دو چی اغیب دا سی ایجادات اکلو دا سی اوزار برا شی دا سی دا سورلہ دغب پیدا شی چی اغیب پا ہوا باندی و پا دا سمندر باندی اغیب بیا سفر کی لگیا بی ذکر علام اقبال امویل چی اے مسلمانانو تاسو خپل ستر کے کلو کئی گیر چاپی رو گوری دا چی کم خلق دل تراغ لن امدہ یاجوج ماجوج دی دیکی دا نور تفسیر اڑو اجت نشتہ دے نو دا چکم سوال نے ترقی چی دا ترقی دا قرآن نہ ثابت دا چی دا بد مہدی پوخ کی گئی او دا منگا گورو دا خیر سرا چی دی وقت جماعت احمدیہ دا اللہ تعالیٰ پا فضل سرا چی کم دا امام مہدی جماعت تے کم چی دا مسیح موعود علیہ السلام جماعت تے آغا دا دنیا 200 ملک نزیاتو کی داغی شاخونا کلو شوی دی او جماعتوں نے قائم شی ہوئی دی اللہ تعالیٰ دا سنگ چی مربی سے بھی چی دے سوا دا دے مسئلہ روانہ دا
او ان شاء الله دا ترقی چې هغه دوم د ترقی رفتار هم اکسی مخ پر وړاندې روان دی هغه طرف ته. دا و زمونږ د پروګرام دوهمه برخه. په دې پروګرام کې چې کومو دوستانو مونږ سره شرکت وکړو د زړه له کومې د هغوی ټولو شکریا ادا کوم. ګرانو کتونکو اوریدونکو، که د سلسله احمدیه په متعلق تاسو کوم سوال کول غواړئ او یا د دې پروګرام نه کتونو وروسته مونږ ته کوم فیډبیک راکول غواړئ، نو په دې ایډرس باندې تاسو مونږ ته خپل سوالونه راستوی شئ pakistan@mta.tv. دې سره زمونږ د پروګرام وخت سرته رسیږي. انشاءالله بیا به ستاسو په خدمت کې حاضریږو. تر هغه وخته پورې د الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.